غنی په ګور سي وای نه ولې دا دا خطرناک څه دی کې او خطول دا په پټه باندې نه ویب ته پکې 500 باندې چلو جی پول راوس کا پول بولی بھی چت شا اجی لولا فال لج ول ٹائر شپ نہ تو مچ مسن لج دے پاس ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے اے با ہٹ دا سی ولا لگ جے غاز تبی لوڑ دی امریکہ نے بخے تا امریکہ نے ولا دا سی ولا لگ جے امریکی ولا تبی لوڑ دے ہا کوٹ کوٹ گسا تا برابر دی یا ہن دا سی پیسہ شول کرے الحمدللہ خیال میں دے بوئے با
झराट के पोजी हुई।